نونس. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. دار نور إذا مسجد دي مسجد كي زما وم قال لي زي إمامتكم دي مسجد سر دي فكور تونس دا كور والا دي لك بي سي ور سر دي مخ كي ورزو كي پما باندي رال سر دا دانگو سر دا اسلحو پا جماعت باندي دسي اوكللي زي چي کم دي دلتا پا شریکا باندي روني ولم گره ران ويست تلا پتکي ران او ورزولو دلتا زي پا زي باندي قرآن لڑک ټول د سیل مچ کم دی راغلی را باندې دا د اوس اکثریت چې کم دی هغه مثلا د سیډتې پریخې ده دا سوم زل لے دا سوم زل لے په مونږ باندې دی ابجکشن کې د دې طرف نه چې کم دی دومره دومره نسوار دا غي پونې غالي دی جمعات تر اولی کله شي شي راولي مونږ دلته سبقونو تناستی او داخله چې کم دی مونږ دی جمعات کې نه پریدي داخله مونږ سبقونو ته نه پریدي داخله مونږ ژوند ته نه پریدي دلته پولیسو ته ما چې کوم دی سوزل ویلی چې دا خلک موږ نه قلار کا دا روزانه دا ظلمونه ستمونه ما نه ګیره ویستله پټکې رانه وغورځولو دلته په شریکه باندې رانیولې وم دا ټول د سیل ما چې کوم دی په یو کور کې اوسیږي او بی دینه دی ټول د حرامو مال راجمع کړی دی دلته ټول خلک چې کوم دی چانه اولس لکه دا چانه دولس لکه دا چانه پنځه لکه ما ورته صبر کول دا زما والد صاحب دی ما ته وی بچی خیر دی الله دې پرېږده بچی خیر دی صبر کوا صبر کوا صبر کوا زه به تر کومه پورې صبر کوم زه به تر کومه پورې د دې خلکو دا ظلمونه ستمونه برداشت کوم ما سره دلته کلي والا نه ودرېږي دا ټول ډرپوکه دی بزدله دی ټول کورونو کې پټ شي سر زاله پزان له په میدان کې جنگیږم دا ویډیو مخکې شرک چې دا خلک ان شاء الله العزیز په توبې باندې مجبور کو او یا دا خلک چې کم دی دا د دې نه ورکو دا ویډیو شرکې چې چام د الله د دین سره مینا دا یہی مسجد یہی کعبہ یہی گلزار جنت ہے چلے آؤ مسلمانوں یہی تخت محمد ہے ہم روک رہے ہیں باطل کو کوئی آئے ہمارے ساتھ چلے یہ رستہ جنت جاتا ہے کوئی آئے ہمارے ساتھ چلے کسی فرعون کو مشکل کشا کہہ دو یہ مشکل ہے کسی دجال کو میں انبیاء کہہ دو یہ مشکل ہے مجھے زنجیر پہنا دو مجھے سولی پہ لٹکا دو مگر میں رہزنوں کو رہنما کہہ دو یہ مشکل ہے دازے پزے باندھی دادا قادیانانو ایجنٹان دادا یہودو ایجنٹان دبل ملک نہ راغلی دے دلتا ما سره پدی جب کی دا پاکستان شناختی کارڈ دے ز پدی پاکستان کی پخپل مسجد کی چکم دے دومره تکلیف کی ما ددی خلق ولی مخننی ولی کی ها د دې خلق ولې مخننی ولې کی رونو د الله درزا د پاره زمنګ د علاقہ د نوم ځان سره یاد ساتي په سوشل میډیا باندې غوبل جوړ کړي چې ان شاء الله العزیز چې مسلمان ژوند دی او زمنګ په یو مسجد کې په یو امام باندې ظلم او زیاتی کیږي رونو د الله درزا د پاره ما سره ودرېږي الله بم دنیا هم خسته کی اخرت بم الله خسته کی او ان شاء الله دا جون ختمېدو والا دی مرګ راتلو والا دی ان شاء الله همیشه خوشحالي دي دا سوکنو پشاور چمکنی او زما عزتمند مسجد ابو هريره شهید آباد اجی آباد دا نه پته ده دلته زما مسجد دی نو رونه ټول ته الله د رضا دپاره ځانونه راورسوئ او دا ویډیو مخکې شیر کړئ جزاک الله خیر.